سره مخ کې زه اسم قاسم خپل د مين هرګ سلامونه تاسو ټول ګلون ته وړاندې کوم د رنګل رحمان د یوټیوب چینل ټولو لیدونکو ته د زړه له تله سلامونه وړاندې کوم بیا هم امید لرم چې تاسو ټول روغ جوړ اوسئ رنګل لالا به تاسو ته زه د لوب پېژنم تاسو خو دا پېژنئ ما سره به هم تاسو دغه ببوټه پېژې کوم راکړي یم نو د هغې میوزیک ډایرکټر رنګل لالا به ما سره ډېر زیات په دې ویډیو کې په دې البت ټپو کې البت سندره چې ډېر زیات زیار ایستلی او ډېرې کوشش راسره کړی و او ډېر زیات نه خوشحاله یم نو د ده نه مخکې چې زه زمزمه وکړم نو تاسو به داسې وکړئ چې رنګل رحمان د دې د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ د ځان سره یې شیئر کړئ نو ډېره مننه کوم زکی می گل کی دا ببو زار ببو لی چه دلاس نخی دی پا قبر کی ساتم ببو کش کی مر گئی نا لحت می چول پا وی نصر شو ببو زار ببو ولی دبل کانا پچڑو خسرا غلی اما ببو کش کی مر گئی ناوے پزن کدن زان نظر کڑا ببو زار ببو ولی سستر گو مت کی دلا سنا ببو کش کی مر گئے نا غملن دکڑما ظالم زما زیارت نا او لچاو ما دا ساد لاسا غملن دکڑما ظالم زما Oh, it's so good.
Let's go.